د خويندو او د ماينو د سلګونو نشرميږي د خويندو او د ماينو د سلګونو نشرميږي چې بل دي په کور دي د لمبونو نشرميږي ستا هر ورځ دوا درې مشومان الوزي په بم کې ستا هر ورځ دوا درې مشومان الوزي په بم کې داغو د دې پرې خولا سونه نشرميږي او تنری چوب خوله ناسی ستا حق وڑانگ است تنری چوب خوله ناسی ستا حق وڑانگ است نا غواڑی ریختیا ویا لدغو جینا کون نشر میگی تا چوب خوله تنری ستا حق وڑانگ است نا غواڑی ریختیا ویا لدغو جینا کون نشر میگی او ابس دیدی پر یخی اشنا ځان دې پرې ببر ده اوبس دې پرې یخی اشنا ځان دې پرې ببر ده د خپلو څڼیو ګیرې او بریتونه نه شرمېږي او هارون بیلور طاهر دوړ هارون بیلور طاهر دوړ مشال دې څنګه هیر کړل بیننګ د نقیب د پر هارون نه شرمېږي راوړي تصویرونه ماشومان هر جلسې ته راوړی تصویرونه مشومان هر جلسې ته دا غوبره کوبرونو پښتنو نه شرمېږي او وای دې مشومان پکې د ژمي یخ بادونه وای دې مشومان پکې د ژمي بارانونه نو ته د بک خیل کې د خیمونه نه شرمېږي او چلان دې په دیوال یې شول قرانونه کتابونه چلان دې په دیوال یې شول قرانونه کتابونه د ورانو مدرسو او جماعتونه نه شرمېږي پتا کې نه غیرت شته نه خیا په نوم ګل خانې پتا کې نه غیرت شته نه خیا په نوم ګل خانې چې ته د ګیلمند په غورونه نه شرمېږي چې ته د ګیلمند په غورونه